سره له دې چې د رایو د تفتیش مرحله دویمې ورځې ته داخلیږي، د افغانستان د انتخاباتو خپلواک کمیسیون خبر ورکوي چې د رایو د تفتیش په لومړۍ ورځ 32 صندوقونه تفتیش شوي. د دې کمیسیون ویان نور محمد نور د جمعې په ورځ د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې اوس مهال د رایو تفتیش په خپلو لومړنیو مراحلو کې قرار لري او ممکن له ولایتونو څخه د رایو د صندوقونو له انتقال سره به د رایو تفتیش بهیر هم چټک شي. 32 صندوق دیروز رسما تفتیش شده. هنوز روان به شکل ابتداییش آغاز شده. 22 صندوقونه پرون په رسمي توګه تفتیش شول. اوس مهال دا لړۍ په ابتدایي ډول پیل شوې. د انتخاباتو د کمیسیون 2 هنګرونه چې هر هنګر د 500 ټیمونو ظرفیت لري تر اوسه کار پیل کړی نه دی. کله چې مواد او بهرني څارونکي ورسیږي دوی آماده دي چې دغه لړۍ په پراخه توګه پیل کړي. دوی کولی شي چې په هر ورځ کې سباندې 1000 صندوقه تفتیش کړي. ښاغلي نور وویل چې دا مهال له کابل پرته د رایو صندوقونه له مزار شریف څخه هم د کمیسیون ته رسیدلي. نوموړي وویل چې ممکن راتلونکو څو ورځو کې د غزني او میدان وردګ ولایتونو صندوقونه هم د انصاف په مرسته کابل ته انتقال شي. په عین حال کې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي چې هڅه کوي د رایو تفتیش په ټاکلي وخت پای ته ورسیږي. د رایو دا تفتیش د افغانستان د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون لخوا د پنځشنبې په ورځ په کابل کې رسما پیل شو. د دې کمیسیون چارواکي وایي چې په انتخاباتو کې د څه باندې 8 میلیونه کارول شویو رایو پیل شوی تفتیش به 3 اونۍ وخت ونیسي. دوی وایي چې د دې تفتیش لپاره 100 ټیمونه روزلي چې د سهار او ماسپښین په شفټونو کې د څارونکو په حضور کې خپل کار مخ ته بیایي. په عین حال کې د ملګرو ملتونو سازمان هم په افغانستان کې د ولسمشرۍ د دوهم دور انتخاباتو د رایو د ارزونې د پیل ستاینه کوي. د ملګرو ملتونو سازمان ډاډ ورکوي چې د افغانستان د ولسمشرۍ د انتخاباتو د دوهم دور رایو د ارزونې بهیر به د نړیوالو معیارونو سره سم ترسره شي.